تاسو دې تصویر ته وګورئ، دا یو ذهنیت دی، دې ته ویلی شي فینیټیکل آیډیالوژي. په دې ټوله دنیا کې څه حکمرانان، په مختلفو ادارو کې څه افسران، په مختلفو کلو کې څه ملکانان، څه جرګیان او عام خلک، بعضې خلک. د دوی یو ډېر عجیبه ذهنیت وي، د دوی په ذهن کې دننه پوستوالی نه وي، سخت ذهني وي. فینیټیکل آیډیالوژي څه ته وایي؟ هغه نظریه چې ته ډېره سخته عقیده ساتې، ډېر شدت ساتې، او هغې عقیدې په مقابلې کې که په تا باندې څوک سوال وکړي، څوک در باندې اعتراض وکړي چې یاره ستا دا کار ټیک نه دی، دا ملک دې ټیک نه دی راون کړی، دا اداره دې خرابه شوله، دا کلی دې خراب شو، دا دفتر کې ته ټیک کار نه کوې، نو ته به په ریسپانس کې هغه ته ډېر سخت جواب ورکوې، بېزتي به خوري هغه سړی، او نیکسټ به هغه سوال نشي کولی دغسې دوباره. دې ته ویلی شي فینیټیکل آیډیالوژي. په خپلې عقیده کې، په خپل کار کې ډېر سختوالی ساتل، څه قسم ته سجیشن د چا نه منل، رایې د چا نه منل، سوال کرټیسزم د چا نه منل، نه برداشت کول. لکه تاسو ته زه دوه قسم ته ذهنونه مخې ته کېدم. یو ذهن دا دی، ګورئ فینیټیکل آیډیالوژي سمپل تاسو ته دا ویل غواړم چې وګڼئ دنیا ده، نو په دنیا کې خو بلا قسم ته حکمرانان دي که نه، نو دا والا حکمران. ورپسې به مونږ والو بی استاد. په استاد کې دینی او دنیاوي چې تاسو ورته وایي دواړه پکې رالل. بل چرته کې چلو افسر به والو، بل د کلي ملک به والو. د دوی سره اتھارټیز دي که نه، اتھارټي ده ورسره، اختیار دی ورسره د کارونو. زه اوس دې حکمران ته وایم چې نیکه تا چې دا کم کار روان کړی دی یا چې کومې پالیسیانې دې جوړې کړي دي، ملک درنه خرابېږي، ملک نه ټیکېږي. ګوره په دغه ځای دې سوچ وکړه، دغې انګل نه وګوره ملک ته، داسې وکړه، هغه ځای کې تبدیلي راوله، دلته تبدیلي راوله، بجای د دې چې دا ما واوري، دا به ما د غله شه د نه سړي بچیا، ما ته داسې آنسر راکو چې بالکل ما په خولې باندې ګینده ولګېدله. فینیټیکل آیډیالوژي په ذهن کې سختوالی دی. ما په دې حکمران باندې سوال وکړو چې دا سیسټم د ټیک نه دی روان کړی، مسله ده په دغه ځای کې، سوال دی، دا سوال په باندې ورالو، ټک سوال ما ته په مخ باندې واپس رالو. برداشت یې نه کړل، برداشت پکې نشته. دغه سوال ما د دې استاذ نه وکړو چې دا سبق مونږ ته ټیک نه ښایې، دنیاوي استاد یا دینی استاد دی، هغه ته مې وویل چې دلته کې په دغه مسله کې زما له غونده سوال دی، غلی شه، دا سوالونه مه کوه، کفر ته به ووځې، ګستاخي دې وکړه، پلانکی ډینګری دا بجای د دې چې ته زما دا سوال جذب کې په دې سوچ وکړې، ته زه بې عزته کړم، کرټیسزم ته نه برداشت کوې. او که زه دا کرټیسزم بار کوم، نو ته ما د لارې نه بیا صفا کوې، اخوا کوې مې چې دا مونږ ته خرټ جوړوي په لاره کې. دغسې افسر د ادارو، دغسې د کلي ملک، بعضې ملکانان، زه ټول نه یادم، دې کې بعضې خلک داسې وي د دغې آیډیالوژي شکاري. هغوی هم که جرګه کوي یا د کلي مشري سنبالوي، خو کرټیسزم نه برداشت کوي، تنقید د چا نه مني. هغوی باندې که سوال کوي، سوال درته په مخ باندې راځي، راتامبي، سوال نه برداشت کوي. نو دغه شی دی چې په مزغو کې ریجیډیټي ده، فینیټیسزم دی پکې، فینیټیسزم، دغه سختوالی، نه منل د بل چا خبره، بس زه چې څه کوم دا ټیک ټاک کار دی. اوس فار ایگزامپل بل سوال دی، بل حکمران رالو، هغه باندې زه تنقید کوم یا زه ورته سجیشن ورکوم، رای ورکوم چې یاره بھیجان که دا کار مونږه داسې کړو، د دغې نه که داسې کړو، نو ښه نه ده، ګټه به هم پکې، ملک به هم خوشحال شي. ما په باندې دا سوال وکړو یا ما ورته رای ورکړه، او طلوب هغه سوال د ده په ذهن کې وغورځېدو، په ما رانلو واپس سوال، سوچ یې په باندې شروع کو. دغه ذهنیت پکار دی، جبکې موږ سره هغه ذهنیت دی د ټولو سره. دغسې که په دغه څیزونو کې که د هر چا نه سوال کیږي او سوال دلته غورځېږي ذهن ته لاندې، نو دا یوه ښکلې معاشره ده. خو که سوال په تا باندې راتامبي، نو معاشرې کې ګډوډ ده. تاسو ته به د تصویر نه هم پته لګي چې ریجیکشن آف فیکټس اینډ کرټیسزم. کرټیسزم یعنی تنقید کیږي، خلک ورته حقایق ښیي چې بهی دا حقیقت داسې دی، داسې نه دی، دا دغه ټول حقیقتونه، دغه ټول سوالونه راولي او اور ته یې غورځوي چې ما نه به سوال نه کوئ، چې څه روان دي دا بالکل ټیک روان دي.
دا ورته دا خبره کوي. جسټیفیکیشن اف وایلنس، که چېرته کې ظلم کوي هم نو هغه جسټیفای کوي چې دا مې ټیک کړی دی، دا مې په حقه باندې کړی دی. وی ظلم خو حق ورته وایي. جسټیفیکیشن اف وایلنس. بلایند ډیووشن چې کومه عقیده ساتي دا به بلایند وي، لکه بس یوه مړه عقیده یې د سوال موال به پکې نه کېږي، سوچ به پکې نه کېږي، ری تھنکینګ به نه کېږي، بس چې زه په کومه روان یم دا بالکل ټیک ده. بلیف ان ون ابسولوټ ټروت، یو خبره رانیولې ده او هغې ته دومره پوخ کار ویلی دی، دومره پخه خبره ورته ویلې ده چې د ټول سامان اور ته اچوي، او که څوک په باندې سوال کوي نو هغه سوال والا سړی په لاره کې نه مني. دې ته ویلی شي فینیټیکل آیډیالوجي. ډېر خلک ګوره په داسې ذهنیت کې یا په داسې فینیټیسزم کې مبتلا دي. اوس فینیټیکل آیډیالوجي باندې خو مونږ پوه شو چې بهی بس یو سړی دی یا یو ګروپ دی، هغه یوه ډېره سخته او کلکه عقیده ده او د هغې عقیدې په مقابله کې دی هیڅ قسم ته سوال نه مني، تنقید نه مني. خو اوس آیډیالوجي څه ته وایي؟ آیډیالوجي ویلی شي دا 100 کسان دي، د 100 کسانو یو ګروپ دی، د دوی یوه نظریه ده چې د معاشره څنګه چلېدل پکار ده، یا اوس دا معاشره څنګه چلیږي، چلول یې څنګه پکار ده. په دې معاشرې کې د ښځو څه رول دی، په دې معاشرې کې سړي به څنګه ګرځي، په دې معاشرې کې په دې ملک د سپریم کورټ څنګه د دوی څنګه کار دی، څنګه کار به کوي، یا نور باقي ادارو څنګه کار دی، د ټریفک څنګه کار دی، د جابونو به څه حساب وي، میرټ به څنګه چلیږي. دا ټول دا نظریې، دا خبرې، دا سټیټمنټس یې په یو پاڼه لیکلي دي او دغه پاڼې دا 100 واړه کسان د دغې پاڼې فولورز دي، پیروکار دي چې مونږ دا ټولې خبرې منو. نو مطلب دا چې دا د یوې نظریې والا خلک شو، دا یوه پارټي شوه. څنګه چې دلته خپلې نظریې دي که نه، د هرې پارټۍ پی ټي آی به یوه نظریه وي، د این پي به بله نظریه وي. ایم سوري ما چېرته کې په لیکچرو کې چېرته دا پولیټیکل پارټۍ نوم نه دی اخیستی، بیکاز اټ از ناٹ مای نیش، بټ ایم ریلی سوري. صرف اگزامپل لپاره مې تاسو ته ووایي. نو دغسې ایډیالوجي هم مختلف قسم ته ایډیالوجیز دي، نظریې دي. لکه یوه ایډیالوجي ده چې هغې ته ویلی شي لیبرل فیمینزم. دې کې څه چل دی؟ په دې لیبرل فیمینزم په دې نظریې کې دا خبرې لیکل شوي دي چې څنګه چې سړی بهر مزدورۍ ته ځي، په ټیسټونو کې کینی، ډریوري کوي، بهر ملک ته ځي، په بینک کې نوکري کوي، په سیاست کې حصې اخلي، په دغه طریقه باندې به ښځه هم اخلي. ښځه به هم بهر نوکریانې کوي، دا به بینکونو کې جابونه کوي، دا به ډریوري کوي، دا به بزنس کوي، دا به سیاست ته هم وځي. چې کم کارونه سړي کوي هغه که ښځې هم کولی شي. دا په لیبرل فیمینزم دا دغه نظریه ده د خلکو. نو ډېر خلک په دې نظریې کې پراته دي. یوه بله نظریه ده چې هغې ته ویلی شي پیټریرکل آیډیالوجي یا پیټریرکل آیډیالوجي. دا څه ته وایي؟ په دې نظریې کې دا خبره لیکل شوې ده چې بهی دا سړي چې کوم دي من، دا به څه شی وي؟ سوپیریر. دا به سوپیریر وي، یعنی دا به ډومیننټ وي. سړي به ټول کارونه غټ غټ مطلبي کارونه، سخت کارونه، د مقصد والا کارونه دا به سړي کوي. او چې کومې زنانه دي، ویمن دي، دی به څه شی دي؟ دی به د سړیو سب اورډینیټ وي. سب اورډینیټ څه مطلب؟ د سړیو د لاندې، یعنی دی به ډیپینډنټ وي، د دوی انحصار، د دوی دارومدار به په سړیو باندې وي. یعنی سړي به ګټې وټې کوي او زنانه به ورته کورونه ساتي. سړي به پیسې راړي، زنانه به بچي ساتي. سړي به اډر کوي، زنانه به مني. دغسې یعنی دی ډیپینډنټ دي، سب اورډینیټ دي. مطلب چې لکه په بینک کې چې څنګه منیجر دی، منیجر بېله کمره وي، او د دغه منیجر د لاندې هغه نورو کرسیو کې چې په بینک کې دننه کوم عمله ناسته وي، دا څوک دي؟ دا سب اورډینیټ دي. دا د دغه منیجر د لاندې کار کوي. نو منیجر چې کوم دی دا سوپیریر دی، او دا په کرسیو نور خلک چې کوم سټاف ناست دی دا سب اورډینیټ دی. نو دغسې په دې معاشرې کې سړی چې کوم دی دا سوپیریر دی، او ټولې زنانه چې کومې دي دا سب اورډینیټ دي. دا په کومې نظریې کې دا خبرې لیکل شوي دي؟ په پیټریرکل آیډیالوجي کې، په دې کې. جبکې په دې آیډیالوجي کې دا خبرې نشته. دا هم داسې مختلف قسم ته آیډیالوجیز دي. خو فینیټیکل آیډیالوجي د مزغو سختوالی دی، یوه عقیده، یو حقیقت یا یو خبره، یو لارې رانیولې ده، او هغه لارې کې به رکاوټ څوک نه جوړوي.